مجاهد پروا د سر نه لرم له دشمنانو خوب خطر نه لرم یما اشنا د راکبونو سره لوبې کوم د سرونو سره تعلیمی مرکزونو د تخریب لړۍ د سولې مذاکراتو سره مهاله د هېواد په یو شمېر جنوبي او مرکزي ولایتونو کې د عامه تاسیساتو او تعلیمي مرکزونو د تخریب لړۍ